سکندر د پارو پامیزار د خاواک له درې څخه کاپیسا ته تیر سو او نیکاتور یې د هغه ځای حکمران وټاکل او د کابل د ناوی حکمرانی یې تریاس ته وسپارله. د اسلامي لومړۍ پیړۍ په لومړۍ څلرمه د څلرو شجري په شاوخوا کې د عربي بریالیو لشکرو فتوحات د خراسان او مرو ترمنځ او لسستانه د ارغنداب تر ناوی پورې رسیدلي وه. د دې کورنۍ سکې د نزک شاه په نامه سته چې دغه نوم ځینو پوهانو نیکي ملک هم ویلی دي، خو صحیح به نچکي یا نزکي وي. یو بیخی خالص هنر پاتې سوی او د دې خلکو یرغل د یونان، بلخ او هند دولتونو له منځه وړی دي او داسې هنر یې منځته راوړی دي چې د ایران د فلات په لمر ختیځ شمال اړه لري. د دې دورې د معلوماتو مهمه چینه د چینی بودایی زایرانو لیکنې دي چې د بودایی بودتونونو معبدو د زیارت لپاره راتلل.